د پلچکونو ډولونو سره اشنا شئ. د افغان ساینس یوټیوب چینل درنو کتونکو، که غواړئ چې له اسلامي، ساینسي، علمي، تحقیقاتي، ادبي او نورو جالبو معلوماتو څخه خبر شئ، له افغان ساینس یوټیوب چینل سره پاتې شئ او د مهربانۍ له مخې زموږ چینل سبسکرایب او ویډیوګانې مو له خپلو ملګرو سره شریکې کړئ. پلچک هغه ساختمان ده چې د کانال، ریل خط او یا کوچني سیند د تقاطع په ساحه کې له سرک سره جوړیږي. د پلچک عرض باید له 8 مترو څخه زیات نشي، اما د ضرورت په اساس دا پلچکونه د ساده اتکا په شکل جوړیږي او د اتکاګانو ترمنځ فاصله باید له 5 مترو څخه کمه وي. مګر کله چې د کانال یا کوچني سیند عرض له 8 مترو څخه زیات شي، بیا نو د پل په نوم ساختمان ورباندې جوړیږي. پلچکونه د ساختمان له نقطې نظره په 4 کټګوریو ویشل شوي دي. لومړی کمان ډوله پلچکونه یا ارک کلورټ، دوهم د کانکریټي فرش پلچکونه یا سلب کلورټ، دریم د پایپ ډوله پلچکونه یا پایپ کلورټ، څلورم بکس ډوله پلچکونه یا بکس کلورټ. د تیږو او خښتو کمان ډوله پلچکونه په پخوا زمانو کې په زیاته پیمانه جوړېدل، مګر نن ورځ د هغو پر ځای د پلچکونو نور شکلونه زیات مروج دي. نوموړي پلچکونه زیاتره په هغو برخو کې جوړېدل چې نهر یا کانال به د سرک له لاندنۍ برخې څخه په زیات ژوروالي تېرېده او یا به په پلچک باندې زیات لوډ یا بار واردېده. د یادونې وړ ده چې د دې پلچکونو کمان له تیږو او خښتو څخه جوړېده او په فرش کې به یې PCC کانکریټ کارول کېدل. د کانکریټي فرش پلچکونه، دا پلچکونه د RCC پوښښ لرونکي دي، یعنی چت یې له سیخ لرونکو کانکریټو څخه جوړیږي، جانبي دیوالونه یې له مساله لرونکي سنګکارۍ څخه جوړیږي. د دې پلچکونو جوړول په هغه ساحو کې ډیر مناسب دي چیرته چې تیږه په اسانۍ او کم قیمت سره پیدا کیږي او همدارنګه د ویالې یا کانال ارتفاع د سرک له سطحې څخه زیاته نه وي. د ساختمان له نظره دا پلچکونه ډیر ساده او نورو نوعو ته ډیر زیات رایج دي. پایپ ډوله پلچکونه، که پرکاري زیاته او د اوبو مقدار کم وي، دا پلچکونه ډیر مناسب دي چې معمولا د یو یا له یو څخه د زیاتو پایپونو څخه چې یو د بل په څنګ کې ایښودل کیږي جوړیږي. د پایپونو تعداد د باران اوبو پورې اړه لري، خو د دې پایپونو قطر باید له 15 سانتي څخه کم نشي. د پایپونو ځای پر ځای کولو څخه مخکې باید په لاندنۍ برخه کې د 15 سانتي په اندازه کانکریټ واچول شي. نوموړي پایپونه له RCC کانکریټو، چدن یا فولادو څخه جوړیږي. د شکل له نظره دایروي او بیضوي مقطوع لرونکي دي. هر یو له ځانګړو خصوصیاتو سره نظر د ساحې نوعیت ته انتخابیږي، خو دایروي ارزانه او زیات معمول دي. بکس ډوله پلچکونه معمولا په هغه ساحو کې چې خاوره نرمه او مقاومت کم وي، دا ډول پلچکونه جوړیږي او یا دا چې د ترافیکو جریان قطع نشي او سرک ژر د ترافیکو پر مخ خلاص شي، دا پلچکونه انتخابیږي. بکس ډوله پلچکونه د مربع یا مستطیل په شکل وي چې یو یا څو مربعګانې او یا مستطیلونه یو د بل په څنګ کې ایښودل کیږي او دا پلچکونه ترې جوړیږي. د دې پلچکونو چت او جانبي دیوالونه له RCC کانکریټو څخه جوړ وي، وایه 3 مترو څخه زیاته نه وي او ارتفاع له 18 سانتي مترو څخه کمه نه وي، ځکه چې پاکول ستونزمن کیږي. دا پلچکونه د پریکاست په شکل هم جوړیږي چې بیا په ساحه کې ځای پر ځای کیږي. د افغان ساینس یوټیوب چینل درنو کتونکو، که غواړئ چې همدا ډول نورې معلوماتي او خوندورې ویډیوګانې ترلاسه کړئ، نو د دې لپاره زموږ د چینل ملاتړ وکړئ. د چینل د ملاتړ لپاره همدومره بس ده چې چینل سبسکرایب، ویډیو لایک او له دوستانو سره مو شریکه کړئ. هیله ده چې دا کار د مهربانۍ له مخې ترسره کړئ. او که تاسو د ویډیو په هکله کوم نظر لرئ، نو په تبصره کې ولیکئ. ستاسو نظریات موږ ته د قدر وړ دي.